سلام به تحول امشب با من لطیف محمود خوش آمدین. بحث صلح و جنگ از برنامه های کلان حکومت وحدت ملی و حکومت پیش از وحدت ملی پنداشته می شود، اما علی الرغم سرازیر شدن میلیاردها دلار، هزینه شدن این پولها در این حوزه، ما دستاورد کوچکی هم در بحث صلح و جنگ در افغانستان نداریم. هرچند ما دربهای متفاوت را، هم فشار هم درب گفتمان را باز کردیم با کشورهایی که زیدخل است به نحوی در پروسه صلح و جنگ افغانستان، نشست های دو جانبه، سه جانبه و چهار جانبه نتانست یک نقشه راه را برای صلح و جنگ افغانستان بیاره. صلح به عنوان یک آرمان به معمای تبدیل شده است و گاهی هم به یک ادبیات سیاسی برای سیاسون افغانستان. سوال اساسی نزد مردم افغانستان این است که از 16 سال بدین سو با وجود آمدن نیروهای مقتدر و در واقع دست کشورهای کلان در جغرافیای بنام افغانستان و اون فلسفه و هدف را که آمریکا و شرکای استراتژیکش به خصوص ناتو دنبال میکرد در جنوب آسیا که در واقع تامین امنیت و زدودن یا ریشکن کردن توریسم، چرا در این حوزه دستاوردهای چشمگیری وجود ندارد؟ چرا از 16 سال بدین سو حکومت افغانستان جمع شرکای استراتژیک نتانستن صلح در این کشور بیاره؟ چرا با گذشت روز دامنه جنگ در نقاط مختلف افغانستان گسترش پیدا میکنه؟ اشتعال بحران سیاسی آیا میتونه به عنوان یکی از عوامل تاثیرگذار بر گسترش دامنه جنگ در جغرافیا به نام افغانستان باشه؟ افغانستان در 5 دهه پسین در جنگ سرد درگیر بود، در اینجا پای کشورهای تاثیرگذار بود که هر یک در پای منافع خود، حالا هم کشورها به نحو تضاد منافع در افغانستان داره و افغانستان نقش تعریف شده در این کارزارها تا کنون ندانسته. ما در واقع میدان جنگ و بستر جنگ برای برخی از کشورهای کلان بودیم. در تازه ترین مورد رئیس جرای افغانستان میگه با وجودی که در مواد 575 قانون اساسی افغانستان بزرگترین مکلفیت حکومت و دولت افغانستان بحث تامین امنیت است، اما دستاوردهای لازم در اینجا وجود نداره. حرف است که آقای عبدالله میگه. آقای حکمتیار نیز امروز در نشست به صراحت گفت که ناتو و حکومت افغانستان در آوردن صلح و تامین امنیت در این کشور ناتوان است. حتی حکومت افغانستان را به صراحت اشاره کردند که نمیتونه در واقع ارگ را تامین امنیت کنه. برای بحث بیشتر و موشگافی بیشتر این بحث که از مباحث خیلی مهم برای مردم افغانستان پنداشته میشه، آقایان ادریس استانکزی فعال سیاسی، فریدون خوزون مشاور مطبوعاتی ریاست اجرایه و عبدالعلی احمدی آقای امور سیاسی محمدی با پوزش، بسیار خوش آمدین آقایان. خوش بشی. نخستین پرسش با شما آقای استانکزی، ولی افغان حکومت ناتو او د افغانستان استراتژیک دوستان د امنیت په ټینګښت په افغانستان کې وروست ناکام پاتې دي. معزز میلمنو په اجازه وخت مو په خیر. اول خوب زه اوس خبر سم په لاره کې چې د فاریاب کوهستان ولسوالۍ چې دښمنانو په لاس کې وغه د افغانان ملي ځواکونو لخوا فتح شوی دی، دا بریادی ټول سرتیرو ته مبارک وي. واقعا چې دوی نه ستړي کېدونکي هلې ځلې کوي، زموږ لپاره قرباني ورکوي او زموږ پیام د ملت پیام او د ځوانانو پیام دوی ته دادی چې سیاسون پرېږدي سیاست وکړي. زموږ ستاسو وجیبه وظیفه دا ده چې د افغانستان څخه ساتنه وکړو، هغه که د داخلي دښمنانو په مقابل کې دي او که د خارجي دښمنانو په مقابل کې. کله چې تاسو په افغانستان کې د جنګ او د سولې بحث کوئ، نن واقعا ډاکټر عبدالله د یو عوام فریب چارواکي په صفت نه بلکې د یو افغان په صفت دا وویل چې موږ واقعا ډیر مشکلات لرو په امنیتي سکتور کې. یعنی دا د هر افغان شغ دی، ځکه دا په سترګو لیدلی حال دی. بدبختانه د اوس موږ په ډیرو ولایت کې جنګ دی، ولسوالۍ د دښمن په لاس کې دی، دا اوس موږ سرتیری ملکي تلفات ډیر لرو. دا جنګ باید مهار سي. بدبختانه زه باید دا ویم چې دا جنګ درولې موږ نسو، اما موږ په دې جګړه کې دا کولی سو چې تلفات کم کړو او دا جنګ تر یو حده مهار کړو، ځکه زموږ ستراتیژیک کوم ملګری چې دی یا زموږ نړیوال
نړیوال ملګری چې دی هغوی په افغانستان کې جګړه غواړي، هغوی دلته بې ثباتي غواړي، هغوی دلته خپل هدف لري، اپراتیفي هدف لري، استراتیجیک هدف لري، او هغه هدف په هغه وخت کې نه پوره کېږي کله چې په افغانستان کې امن او ثبات. ولې موږ د دوی په خدمت کې ولې موږ ځانګړي اهداف ځانتن لرو او په د چانازنیو په ترس کې موږ د خپل موخې ته کار نه کوي، یوازې د هغوی موخو ته کار کوي. دلته د نړیوال طبقه بندي کې چې کېږي نه مردم سیوم جهان مجتمع وایي چې طبقه سیوم جهان پر تا باندې دا نوم ایښی دی چې ته دریم درجه خلګي او ته د دوی لپاره دوهم درجه لپاره اول درجه لپاره دلته باید چوب سخت وسی او بدبختونه دغه د هیواد اختیار هم زموږ حکومت ته خارجي ملګرو ته ستراتیژیک ملګرو ته ورکړی دي او هم د افغان ملت له یوې خوا ملت جغ نه پورته کې دوی پر ضد باندې ملي اقدام نه کوي. زموږ د ملي اقدام څخه هدف دا نه دی چې موږ باید توپک راواخلو، اما زموږ مسؤلیتونه د افغانستان د حکومت حیثیت، زموږ ملي حاکمیت او دغه قرباني. تاسو وړ ما ورځ وکړه پرون چې 14 اوس تاسو ولیدل هلته شل ماسترانو لیسانس کسان ټول شهیدان سو. دا سرمایه ده ستاسو د ملک چې ضایع کېږي، د دې باز خواست تاسو ولې نه کوئ؟ د دې باز خواست موږ باید وکړو له حکومت څخه، یا که په اسه کمینه ننګرهار کې خارجیان بمبار کوي د دې باز خواست موږ ولې نه کوو؟ یعنی پخوا به حکومت او ارګ د ولس په استازیتوب شجېدی، د امریکایانو او خارجیانو په استازیتوب نه، بدبختانه نن ارګ د افغانانو په استازیتوب نه شغېږي. تشکر آقای خوزون. یکی از اتهاماتی که بر حکومت افغانستان وارد است بیشتر یک حکومت توجیهگر و حکومتی که با رویکردهای پپولیستی میخواد ناکامی های خود را توجیه بکنه و اغماز بکنه از بعضی کوتاهی ها، اما ما شاهد این هم هستیم که آقای عبدالله اشاره میکنه که ما در بحث تأمین امنیت و آوردن صلح آنچنان که میباید موفق میبودیم موفق نیستیم. این یک اعتراف خوب است بر ملت افغانستان، کمک میکنه حکومت را. چرا ما از دید شما در بحث صلح و جنگ آنچنان که باید کامیاب میبودیم نیستیم؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو لیدون کنید و بحث میلونو تا سلامونه گوری در بحث که لگ منگ مختولار شو و الاغ زیاد چه افغانستان که نامنی لگ پراخ شو در بحث ور گرزی 2014 کال تا بیا لاغین اغ وقت شی در امنیتی پروسه در امنیتی مسئولیتون لوگ پروسه شروع که داره پا اغ وقت که در افغانستان در وضعیت در قصد دول پیشبینی نوا شوی در وضعیت پخ دول نوا ارزول شوی در یو خلاوه چی پا رمانت شو لاغی سر سم محال سیاسی لگ ترسارا شو چی در افغانستان اکثریت زواکونه پتاکونه مصروف شول په غوسیمو کې چاسي پزيري ډيره او هغه د امنيتي ځواکونو لوري په دویمه درجه یا حتی په درېمه درجه کې قرار ونیو او ټول تمرکز ټاکونو ته راغی او هغه ټاکونی زاوزي باندې امنيتي فوکس ډیر زیات شو. په نتیجه کې د سیمې استخبارات او خصوصا پاکستان او یو شمېر د طالبانو نور ملاتړو هغه په یو ډول پرمختګ سره اقدامات وکاو په سرعت سره اقدام وکي او هغه سیمې چاسي پزيري وی هغه ونیول ځکه هغه وخت کې د حکومت ټول پام او د امنیتي ځواکونو پام ټول ټاکنو ته و. دلته یو خلا رامنځته شو، له هغې وروسته چې ټاکنیز بحران رامنځته شو دغه مسله نوره موږده شو او طالبان ډېر خورا ډېر مخکې راغله او یو شمېر نورې ترهګرې ډلې د وزیرستان عملیات به ستاسو په یاد وي چې خوست او نورو ځایونو ته ځینې د کډوالو په توګه یا د نورو مسایلو په توګه وسله وال رادننه شول او دغه ځایونه یې ونیول. دا یوه مسله شو. بله مسله مهمه دا وه چې افغان امنیتي ځواکونو کله چې نړیوال ځواکونه موتل او په افغانستان کې یو داس یو خلا رامنځته شو یا داس یو بد ذهنیت رامنځته شو چې ګویا د نړیوالو په وتلو سره به په افغانستان کې دغه نظام دغه حکومت چې دی دا دوام ونه شي کولی او امنیتي ځواکونه به د دې جوګه نه وي چې له افغانستان نه دفاع وکولی شي. مګر دغه افغان امنیتي ځواکونو په خپل سرښندنو او میړانو سره دغه ټول افواهات یوازې افواهات پاتې شولستاسو پوښتنه ته چې که چېرې ته په شالید ونه ګورو دا پوښتنه نشي ځواب دی. دقیق د دسمبر په 1 امریکایان د افغانستان وتل 3000 یا کابو 3000 یا ډیر کسان وتل په افغانستان کې نږدې 10000 میشت د غورو لم مشورتي شو کنه دا د یو تحقیق پر بنسټ وتل. بله اما د حکومت وحدت ملی د یوالي حکومت په شوکاټ کې که تاسو نظر غواړم شغله خوځم بخنه غواړم ډیر زیات دوه غشته کندوز ولایت سقوط شو کنه دا څو شیبه مخکې ما ته خبر راغی چې موږ ولسوالۍ کو اسارات ونیو دا یو ښه خبر د افغان حکومت ته. اما په تیرو د یک شمې پوره د وساتو ترمنځ دوه ولسوالۍ له موږ لاس نه لاړه
واز د تهدید په افغانستان کې ډیر اوچت دی. کندز کې جنگ دی، نن د کندز او تخار لاره بند شو، بدخشان، هلمند، فراه، بغلان په دغه ولایتونو کې سخت جنگ روان دی. زموږ ټول انرژي په دې برخو کې مصرفیږي، نتیجه هم نه لري. ولې د موږ انرژي په دې برخو کې نتیجه لکه څنګه چې ډاکټر صاحب خبرې هم تاسو اورېدلی وي، ډاکټر صاحب ویل سره لدی چې افغان امنیتي ځواکونه شپه ورځ د افغانستان له ناموس نه، د افغانستان له خاورې نه او د افغانستان له اراضۍ نه دفاع کوي، سرښندنه کوي، او هغه ډول چې مخالفانو پلان کړی و یا د مخالفانو هغه تویرستانو پلان کړی و هغه ډول دوی پرمختګ ونه شو کولی. خو سره له دې هم خلک ناراضه دي، او د ناراضۍ لامل دا دی چې افغان امنیتي ځواکونه په یوازې سر یوې پراخې جګړې ته او یو ډېرو لویو ننګونو او بریدونو ته یوازې پاتې شول. یو دا و چې ګواښونه او ننګونه ډېر زیاتې دي، سره له دې چې زموږ افغان امنیتي ځواکونه په ډېره مېړانه سره، په نشتو امکاناتو سره، په کمو امکاناتو سره، حتی په کمې روزنې سره ښه دفاع کوي له خپلې خاورو نه. دا دغه افغاني مینې او د هېوادپالنې د جذبې پر اساس هم ده. خو تر څنګ یې بریدونه ډېر زیات دي. موږ وینو چې مخالفانو په دې وروستیو کې بېلابېل سیمې تر بریدونو لاندې ونیولې، سره له دې چې د دوی ستراتیژیک اهداف ناکام شول. د دوی مثلا هغه چې دوی پلان کړی و چې دوی به په تیر کال کې اته ولایت نیسي، څومره ولسوالۍ به نیسي، مګر دوی یوازې له قندوز نه پرته چې هغه مقطعي ډول باندې قندوز ته سقوط ورکړي، دوی هیڅ ولایت بل ونه شي نیولی، حتی دوی د هلمند بشپړ. اما موږ هم پرمختګ نه لرو متاسفانه، څنګه چې ښاغلی عبدالله وایي. موږ وایو چې موږ په دفاعي حالت کې وو، موږ په دفاعي حالت کې وو. موږ سره دي چې د وسلوالو ډېر بریدونه موږ ناکام کړل، ډېر استراتیژیک اهداف ته ناکام کړل. مګر دا چې ناټو دلته راغلی، امریکا دلته راغلی، نشته چې نامنی پراخه شوې ده. د کې شک نشته چې د خلکو د ناراضیتۍ کچه لوړه ده. موږ کوښښ تا کوو چې دا کچه ټیټه شي. افغان امنیتي ځواکونه کوښښ کوي، خو ګواښونه دومره ډېر دي چې په یو دم نشي کولی ځواب ورکړي. تشکر آقای احمدی. بیشترین قربانی جنگ و صلح، سوال اساسی که نزد مردم افغانستان است، ایست که بیشترین قربانی جنگ و صلح مردم افغانستان است. جغرافیای جنگ و آتشی که در اینجا مشتعل است در افغانستان است. بیشترین انرژی دیپلماتیک افغانستان در حوزه صلح و جنگ مصرف میشه و نصف از بودجه افغانستان در این حوزه مصرف میشه. نتیجه چیست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول تر از همه سلام و عرض ادب خدمت شما بینندگان محترم، مهمانان عزیز. با سلام و درود بر وای طیبه شهدا، خصوصا شهدای حوادث اخیر توریستی. ما در قدم اول میخوایم بگیم که واقعا جای تاسف است در مقوله بسیار بزرگ جنگ سول افغانستان که ما باید بیایم سر اصل موضوعات اساسی، خلاها، کاستیات تکیه کنیم. ما بازی میم اما حرفای تکراری میگوییم که ما جنگ ما جنگ دفاعی است، دشمن قوی است و مداخلات اجنبی فوق العاده زیاد است، ناتو و متحدینی که آمده کار خاص از پیش نمیبرن. این حرف اگر از زبان عام توده مردم گفته شود به نظر من قابل توجیه است، ولی حکومتگرای ما و شخص رئیس به اجرای همین حرفی که میزنه به نظر من از نظر عرف دیپلماتیک کاملا یک جوک خنددار و موسیقی است. اما یک اقرار است. در کنار از یک اقرار صادقانه است، ببینید مکلفیت حکومت چیست؟ سوال اساسی، مردم انتخابات کردند با وصف ریسک و تحمل خطرات پای صندوق های راه رفتن که یک ادعا ناصر باید بالای ارگ بشینن بر مردم حکومت بکنن، به جای تامین امنیت، به جای حل مشکل بیکاری، به جای فساد. اولین ضرورت مردم همین مسئله تامین امنیت بود. حالا این که نتانستین دو راه بیشتر نداره، یا ایس که شما ناتوانین در قسمت تامین امنیت، و یا ایس که همو اراده لازم نداریم. مکلفیت قانونی داره در ماده 5 و 75 قانون اساسی. شما میدانین این مکلفیت را اینا کوتاه آمدن. خب حرف خنده‌دارتر ایست که حضرات اقرار میکنن و اونم اقرارات متناقض. امروز سخنگوی وزارت دفاع میگه جنگ کجاست، طالب کجاست، و گپی که دوستای ما میگه ما در حال جنگ دفاعی هستیم. مگه در افغانستان طالب از نظر رقم و نجوم چند صد هزار نفر است؟ حد اعظم طالبایی که در افغانستان در حال جنگ است، امنیت مختل کرده، کارهای تروریستی انجام میده، از مردم افغانستان روزمره قربانی میگیره. حد اعظمش زیر 50 هزار نفر. اما در کناری دستهای کشورهای همسایه است در اینجا در حقیقت حلقات اپراتیفی، حلقات استخباراتی در جنگ و صلح افغانستان دست داره که از کشورهای همسایه تا کشورهای کلان، و این دست را امروز ندارن. از 50 سال بدین سو ما شاهد جنگ‌های نیابتی و جنگ سرد در این کشور هستیم. تنها خلاصه نمیشه با 20 هزار مخالف که در اینجا جنگ میکنه. من میخوام این نکته اساسی ببینید.
یکی کشورها حریفایی داره، رقیبایی داره، دست اندازه صورت میگیره، یک عرف متداول در تمام دنیا است. ولی چرا افغانستان میدان معرکه جنگ و رقابت های منطقه میشه؟ یک نکته، اگر در دوره بعد از حکومت طالبان که تازه حکومت پا گرفته بود، ناتو و آمریکا تازه آمده بودن، با پختگی لازم نرسیده بودن، این حرف تاندازی قابل توجیه بود. ما دوره تجربه حکومت 17 ساله را داریم که حکومت به نظر مدعی است که از متن آرای مردم بودیم روی کار آمده و حالا در برابر مردم اولین مکلفیت و مهمترین مکلفیت همیست که در قسمت تامین امنیت هر روز مردم افغانستان قربانی بده با یک ابراز تسلیت و ای که این کار در وزیرستان سازماندهی شده، پشت خزی کار آیسای است. یه حرفایی است که هر مردم کوچه و بازار میفهمه. توقع مردم چیست؟ مردم افغانستان به عنوان قربانیان اصلی جنگ و صلح توقع دارن عرف سیاستی که کلمات و واژه هایی که مسئولین به کار میبره، رئیس اجرایی، رئیس جمهور، سخنگویان حکومت، حداقل در برابر مردم حرف کوچه و عوام و حرف یک کراچیوان نگویه که پاکستان مداخله میکنه، ما در حالت تدافعی هستیم، طالب پشتوانه داره. اینا حرفای عوام فریبانه است که غیر از دو که خنددار تعریف دیگه نمیشود کرد. حرف اساسی است که شما بگویید خب بعد از اینکه همین حکومت اولین تعهد کرده، دو تیمی که از متن آرای مردم برآمده و اولین وجبه می بود که در قبال تامین امنیت کار کنه، امروز روز به روز امنیت مختل شده، در کنار از اینکه مشکل بیکاری حل نشده، در کنار از اینکه مشکل فساد فوق العاده به هم ریخته، مشکل اداره و سیستم در حالت فروپاشی است، فضای اعتماد از بین رفته. پس بنابراین همین حرفی که ایشان میگویند که ما در قبال امنیت مردم افغانستان نظر به یک در قسمت جلب اعتماد مردم کار کردن نتونستیم، از این جهت ما متاسف هستیم. با یک تاسف قربانی کردن مردم، برباد دادن فرصت ها، برباد دادن سرمایه، به نظر من چیزی نیست قابل توجیه باشه. خیلی تشکر آقای سانگزه. شما میدونید که حکومت های مبتنی بر اراده مردم با عرضه خدمات و تامین امنیت که از شاخص های اصلی کارشان است، تلاش میکنن تا افکار عامه را داشته باشه، اما اختلافات در سطح رهبری آنقدر عمق داره که اینا تفاوت نظر برش میگن که این اختلافات سایه افگنده بر مدیریت جنگ در افغانستان و سایر لایه های مدیریتی در افغانستان. ما ناکامی های جدی را در افغانستان میبینیم و این حکومت تا اون تعهدات کلانه که برای ملت افغانستان داشت، تا اون تعهدات تاریخیه که برای آینده افغانستان داره، زمینگیر شده و حرفهای روزمره میزنه. څنګه مون کولی شو د دې وضعیت نه ووزو او د خپلو ستراتیژیکو مخو ته حرکت وکړو، دا وضعیت مهار کړو؟ بدبختانه ګوري، تر راتلونکي یو نیم کال پورې موږ چانس نلرو چې له دې وضعیت ته ووزو. ولې هغه د دې لپاره چې پر اخوای کوجغي دغه حکومت باید ادامه وکړي، تاسو موقت حکومت نسي جوړولی، امریکایان نه پرېږدي چې لویه جرګه راسي، نو تاسو بل چاره نه لري، نه مجبوره چې دا یو نیم کال دا حکومت تاسو وزغمئ، تحمل یې کوئ، او دغه وروسته افغانان بیا دلته یو ځل له دې ځای باید دقیق فکر وکړي چې دا ځل زه چا ته رایه ورکوم. هغه ولسمشر او هغه جای رئیس ته چې ما سره 2000 وعدې وکړې، خو په هغه 2000 کې شل دیم تطبیق نه کوي، او زما ورځنی ژوند دې پر پرتله چې ورځ تر بلې ښه سي، ولې بدتر کېدلی سي. او دا خبره زه قطعا نه منم چې دوی وایي زموږ سیاسي اختلافات پر امنیتي سکتور باندې تاثیر نه لري. دا ډاکټر صاحب عبدالله مویلی و یقینا چې لري. ګوري کله چې تاسو دننه په هرګه ریاست اجرای کې جبهګیری کوئ، بیا د سرتیر لپاره ته وخت نه پیدا کوي، پر دې باید موږ قناعت وکړو، ځکه ولسمشر غني یو ټیم رئیس او بجای یو ټیم په دې کې دی چې څنګه یو بل ته شکست ورکړي، یو څنګه یو د بل له حملو خزان په حفاظت کې کړي. نو بیا تاسو سرتیر ته وخت نه لري چې هر ولسوالي سقوط کوي، که ناحیه سقوط کوي، که ولایت سقوط کوي، دا ټول د دې باعث کې چې موږ سیاسي اختلافات لرو. که زموږ ټول سیاسي مشران پر ملي مفکوره باندې زموږ له سرتیرو څخه دفاع وکړي، باور وکړي، دا جنګ موږ ګټلی سو، که یې ګټلی نه سو داسې شکست سره نه مواجه کېږي. یقینا ګوري دا تاسو نسي ویلی، ولسمشر غني او ډاکټر صاحب عبدالله دوی که واقعا غوښتلی چې امنیتي سکتور فعال اوسي، نو خوال به غیر سیاسي وای، دوهم به وړ کسان وای. تاسو رئیس د امنیت ته وګورئ، د خدای روی دی، تاسو تاج محمد جاید ته وګورئ، تاسو کولی سئ پر دې باندې د افغانستان جنګ مهار کړئ. یو کس چې بې سواد دی او یو کس چې دونه سپینږری دی چې بې آسا چوب هم تلی نسي، تاسو کولی شئ دونه غټ استخباراتي جګړه مهار کړئ. دا خو خواب است، خیال است، جنون است. دوه نور مهم مسایل دي د افغانستان په جګړه کې او د سولې په موضوع کې، دا ټول ملت لوی ارمان دی. فساد د دې باعث کېږي
چې افغانستان کې ورځ تر بلې دښمن قوي سي او موږ ضعیف سو سرتیری خرسيږي ټوپک خرسيږي تاسو به امریکایي جنرال خبري په وزارت داخله کې اوریدلی والله بل ما د شرم احساس وکړی افغان په صفت چې یو خارجي راځي ما ته دا وایي د صداقت درس وایي یو مسلمانان ته وایي چې تاسو صداقت ایمانداری زده کړئ دا د ولسمشر د نیولې تر هغه جنرال پورې دا ټول ته د مرګ خبره ده یو او فساد تر هغه وخت نه ورکیږي چې خپل ولسمشر غنی او ډاکټر صاحب عبدالله له فساد نه ځانونه پاک نه کړي سیما او غنی او اجمل غلی قرارداد او تدارکات دي نه وي بیا تاسو د فساد ضد چار اما دا فساد خود اوس نه دی د پتیر حکومت کې من او تاسو د ډیر نږدې مقامات او ورونه لیدل چې په کابل کان په کابل باندې کوم دوب دي دا فساد په افغانستان کې ډیر عمق لري یوازې دوی میدانه ورکی په خو خبره ده ګوري د ولسمشر غنی اکثریت پلویان وایي چې فساد له پخوا څخه پاته و ګوري یو څوک چې بد کوي تاسو دا تعهد مه کوئ چې زه به بدتر اوسم نه یو چا بد وکړي غلط یې وکړه فساد یې وکړي تاسو د فساد مخنیوی وکړئ تاسو مه کوئ پخوا به د ولسمشر ورور په کندهار کې ناست و قراردادونه اخیستل نن د ولسمشر دا کار زوی په ارګ کې دننه ناستې قراردادونه اخیستی دا یو دوهمه موضوع د ولس او د حکومت په مابینځ کې فاصله او بېباوري ده ګوري دغه بېباوري او فاصله چې موږ له منځه یونسو د حکومت جوړول موږ ته ډېر ګران کار دی قربان من نه بیرته تاسو ترازو شغله خو ځون تل په افغانستان کې مشران یا نقد و نظر کې یا مشکل خلکو ته معرفي کې د افغانستان خلک پر مشکل باندې ټول پیږي د مشکل د حل لپاره دوی نظر نه لري کوم واټن چې شغله سننګزای ورته اشاره کوي چې د ولس او د حکومت ترمنځ منستر هغه راغلی د دغه واټن او د دغه نارضایتي د حل لاره شاغل عبدالله ورته ونه ویلې چې کوم تګلاره شاغل عبدالله کولی شي وړاندې کړي چې د دغه تګلارې پر بنسټ موږ د دغه مسایلو نه تیر شو دا عمومي مسایل چې تل مطرح کېږي چې وحدت ملي او اجماع ملي راځئ چې ملي ګټو ته داسې دا ډېر داسې کلي خبرې دي اساسي او عملي تګلاره ګورې زه چې مخکې دوستانو خبرې وکړې یو دا دی چې عبدالله یوازې دا نه دی ویلي چې اعتراف کړی وي چې د خلکو د نارضایتۍ کچه لوړه ده موږ په نه یې توانېدلي چې د خلکو امنیت هغه ډول چې خلک غواړي تامین کړو هغه ورسره تر څنګ نورې خبرې هم کړي دي که دوستان اورېدلي وي هغه وایي چې ګورې په پرون نه بل پرون هم زموږ په دفتر کې امنیتي ناسته وه او هغې نه مخکې د ولسمشر سره د امنیتي ځواکونو د امنیتي مسؤلینو او د مشرانو ناسته وه او په دې باندې بحث روان دی چې څنګه کېدی شي له دغه روان وضعیت نه ووځو عملي لارې چارې یو دا و چې اصلاحات په کورنۍ چارو وزارت کې او په امنیتي ادارو کې دا یوه مسله چې په بنسټیز اصلاحات دا یوه مسله متاسفانه اوس عملي کار روان د پدریو کال کې کدا خبره مطرح هم وا خو آسیب شناسی نه وشوي اوس په تیر ژمی کې د تیر ژمی نه آسیب شناسی په ټولو ځایونو کې چې کوم ځای کې د امنیت شورا د رهبری تر لاندې هم د بهرین لوري هم د خپل امنیتی ځواکونو او د افغانستان د سیاسي دکتورونو او د سیاسي ماهرین چې د برخې دي د ټول کین اصل په دې باندې بحثونه کوي امنیت شورا کې د دې آسیب شناسی پر اساس باندې د افغانستان څلور کلن امنیتي ستراتیژي باندې اوس بحثونه روان دي چې دا نهایي شي اوس دا بحثونه روان دي ولې د حکومت وحدت ملی دغه طرح سره رانغه دغه طرح سره ګوري دغه یو کال د حکومت وحدت ملی نه پاتې دی کنه یو کال څو میاشتې اوس دا تاسو د کوم امنیتي پالیسي چې ملي یووالي حکومت غوره کړې وه تر اوسه پورې د خلکو لپاره ځوابګوی نه ناکام دی دغه طرح ګوري موږ لاسته راوړنې لرو خو ما ویلو بریدونه ورسره زیات شوي تاسو ولایتونه د لاسته ورکوي ولسوالۍ هر ساعت کې تاسو ولسوالۍ د لاسته ورکوي بیا هم ولس ناکام هر ساعت ولسوالۍ موږ نه دي لاسته ورکړي ګوري پرون موږ دوه ولسوالۍ لاسته ورکړي یو مو بیرته ونیول او یو بوز بیت تاسو د دې خبره من انشاءالله ډیر زر واوري چې د نوې ځواکونه ورسېدلې دي دا یو مسله بل دا چې ګواښونه او ننګونې موږ نه ډیر شوې دي تر هغې چې موږ یعنی ستاسو طرحه او ستراتیژي په دې د امنیت په هغه ډول چې هغه ډول چې خلکو توقع درلوده هغه ډول کارنده نه وه اوس یوه نوې ستراتیژي د څلورو کالو څلور کلن امنیتي ستراتیژي چې د دې په ایجاد سره ټول ضعفونه ټولې پیاوړې نقطې او ټولې کمزورې زور نقطې هغه کې په نوخه شوې دي چې وکول شي قدر مونږ کتونکو لنډه دمه ډیر ژر به ترازو آقا
آقای احمدی بس را که آقای خوزون مطرکت گفت تلاش ها جریان داره که آسیب شناسی شد و بعد از نزدیک به 3 سال از عمر حکومت وحدت ملی تا رای حل‌های عملی برای بحث صلح و جنگ یا مقوله صلح و جنگ که شما اشاره کردین پیدا شده. فکر بکنین دیر نشده؟ با کمال احترام به نظر دوستا، من فکر می‌کنم یک موضوع فوق العاده مهم و حیاتی مثل مسئله امنیت در افغانستان و تقلیل حداقل شرایط جنگ آوردن صلح، اون هم بعد از گذشت نصف عمر حکومت وحدت ملی، ای واقعا چقدر قابل توجیه است و چقدر همین یک سال اگر آسیب شناسی شد باز بر حکومت بعدی یک تغییر شد. ببینید یک اصل در نظام ها به نام مقبولیت و مشروعیت. اگر چنانچه واقعا دولت مردای ما بعد از گذشت نیمه عمر حکومت به این نتیجه رسیدن که ما در زمینه آوردن صلح، کاهش فساد، تامین امنیت و حتی مسئله کار و اشتغال اگر نمیتونیم تصور داشته باشیم، بسیار محترمانه میخواد باشه که طبیعتاً وقتی مقبولیت مردمی خود از دست دادن، استعفا کردن به خاطر فضا باز کردن برای یک تیم جدید که بتونه به نیازمندی های مردم جوابگو بشه، به نظر من یک اصل شرافتمندانه است. این اصل آنچنان که در افغانستان باید نهادی نشوه، اینجا افغانستان است، اینجا رسیدن به قدرت یک فرهنگ خود را داره و استعفا هم نمیشه که استثناء هم گفت. اصل چی؟ پس در این وضعیت چی باید کرد؟ من میخوام امیر بگم، ببینید من حیث نمونه امروز سخنی که رئیس به اجرایه گفتن خودش یک نوع اعتراف است و منتها اعترافی که خودش نشانگر یک ضعف و کاستی و حداقل یک اعتراف به این که ما ناتوان بودیم و کار کردن نتونستیم. تنها اعتراف نمیتونه کرد ولی این اعتراف ها نه تنها حلال مشکل نیست، توجیه کمکاری شده نمیتونه. اگر کسی واقعا یک دولت مرد صادق و متحد به وطن باشه، ما این شرمساریم هست. از دو طرف دیگه حرفی که مدر صاحب گفتن و از دو طرف دیگه گپی که سخنگوی وزارت دفاع میگفتن، حداقل ادبیاتی که دولت مردای ما امروز در برابر مردم در این شرایط بحرانی که مردم با هزاران امید و توقع از این حکومت حداقل در قسمت تامین امنیت کابل انتظاراتی داشتن. حالا ما میخوایم اینو بگویم که واقعا این بسیار جای شرمساری است. حکومتی که خوب درک میکرده و میدانسته که در افغانستان اساسی ترین و مبرمترین نیاز مسئله امنیت است، بعد از 1.5 سال کشمکش و جاری جنجال های سر چوکی ها و موقف ها میشه و هنوز هم بخش از ادارات به شکل سرپرست اداره میشه، فساد به اوجش رسیده، بیکاری، دزدی، سرقت و حتی آمار گراف جرایم روز مر روز بالا میره. حالا دوستان حضرات لطف میکنن به مردم افغانستان منت میگذارن که ما سر یک استراتژی جدید امنیتی کار میکنیم که استراتژی کی نهایی میشه کی تطبیق میشه خو یقینا عمر حکومت وحدت ملی کفایت نمیکنه. ما باور میست به جای ای کاش به جای این همه اعترافات بجا و بجا مرد مردانه قبول بکنه که مردم افغانستان ما تعهدات که در برابر شما داشتیم به این دلایل نتوانستیم. بنابراین چی خوب باشه که یک تیم جدید، یک افراد شایسته و یک افراد توانمند، چون ترس ما چیست؟ ببینید اگر وضعیت امنیتی به همین ترتیب پیش بره، من مطمئن نستم و شما هم خوبی را درک میکنید که نمیال وضعیت کشور به قسم بحرانی و شکننده شده که اگر این بار افغانستان دچار بحران شوه، دیگر نه ناتو، نه آمریکا و نه افغان ها هیچ کس در افغانستان، و من یقین دارم که تزیه و حتی فروپاشی یک چیز به نام افغانستان تشکر. یک چیزی است که باید مردم افغانستان از او دین داشته باشند. آقای سانگزه، هر چند اعتراف یک جرأت اخلاقی است، اما از لحاظ حقوقی نمیتونه رفع مسئولیت برای یک مقام دولتی باشه. برای تأمین امنیت هر چی بیشتر، اینجا از استراتژی جدید یا از راهبرد جدید اشاره میکنه. آمریکا و اروپا هم قرار است استراتژی جدید خود را در قبال آسیای میانه که افغانستان چه جایگاهی را دو خواهد داشت اعلام خواهد کرد. سوالی است که ما چگونه میتونیم ساختار امنیتی و دفاعی افغانستان را از گرو قوم و تنظیم بیرون بکنیم و یک ساختار مسلکی و مبتنی بر ضابطه داشته باشیم تا برای این تهدیدهای بلندی که وجود داره این ساختار و افراد صادق و بی‌طرف را داشته باشیم که پاسخگوی وضعیت موجود باشن. گوری اول خوزا باید دا ویم چی دا کم امنیتی سراجی خبر چی کیجی دا افغانستان حکومت نجبروی دا امریکا جوروی دوی امریکایان و اروپایان انتظار دی چی دا غوی نوی پالیسی و امنیتی تگلار به چی شوی بیا با مش دقیق هغه عملی که و که پاقا کز مش ملی گرتی که ملی توان دا افغان حکومت چارواک دا هیس مهم ندی دغه پالیسی و استراتیجی دا غدر ترامب دستراجی مخی ول نیلانی دل دا تاست سوال نپیدا کیجی دا یو دو هم مش مخکی ویل چې امنیتی سکتور ناکام نه دی.
بلا شک کم کسان چې جنگیږي هغوی به ناکام نوي. اما د امنیتی سکتور ناکامي یوازې فزیکی جنگ نه ده چې ته بیا ولسوالی نیسې یا به سقوطوي، نه، دلته رواني جګړه کې ته ناکام یې. خپله رئیس د امنیت په پارلمان کې ویل چې موږ ناکام یو، دا ستره ناکامي ده. دلته په امنیتی سکتور کې فساد ستا ناکامي ده، دلته په امنیتی سکتور کې سیاسي جنرالان سیاسي رهبري ستا ناکامي ده، دلته په ملي امنیت وزارت داخله او دفاع کې د هماهنګي نه درلودل ستا ناکامي ده. دلته ولسمشر غنی خپل پسالایت د قمندان سره یو سلسو کسان ټاکی، وزیر داخلي په خبر نه دی، بلته د غوی فرمان ردیج سلسله مراتب نه مراتول در ټول ستاسو ناکامی ده. بدبختانه امنیتی سکتور سرتیری ناکام نه دی، د امنیتی سکتور جنرالان، مشان، مدیران او بیا امنیت شورا بیا تر ولسمشر غنی پورې دغه رهبری ناکام ده. مشکل د رهبری خبرې کو او ډاکټر صاحب الله نن چې اعتراف کوي، یعنی تاسو مش په مسؤلیت کې غفلت وظیفوي کړی دی، غفلت وظیف په خپل جرم البته جرم وي. نو کم کسان چې کړی دا ولې نه مجازات کیږي؟ خو غفلت وظیفوي اول ولسمشر کړی دی، دغه ورسته ډاکټر صاحب الله کړی دی چې دوام سر قمندان دی، دغه ورسته خو نو بیا وزیر صاحب داخله دی، دفاع دی، ملي امنیت رئیس دی. غفلت وظیفوي دوی کړی، سرتیر غفلت وظیفوي نه کوي. هغه دغونه کولای شي چې د افغانستان لپاره سینا درته سپرکی او شهید زی تر دې اضافه سر تیر څخه تاسو شو ده الله را چي ده څنګه مون کولای شو چې افغان ولس دغه تهدیدات څخه وساتو او د تهدید کچه ټیټ کو په افغانستان کې او وسنۍ وضعیت مونږ ښه ځواب او خلار پیدا کو؟ فساد، د فساد ورکول ګوري. زه تاسو د اوس 15 شپږ مثالونه وایم. د میدان وردګو د اوسنۍ قمندان دمنې په خیرخانه کې څو ورځې مخکې کور اخیستې دي په 15 لک او 1.5 زره ډالره. دا رقم به ما ته تر ننه پر سترګو نه لیدلی. دا یو عادي قمندان دونه پیسې لکمه کی تا ولې پښتنه نه کیږي؟ د مسلمی ارصاب چې سنا کده د غوی داماد په ملي امنیت کې دی چې خدمتی د سنا کې دوی سره دی، یو ساده کارمند دی، ساده کارمند. تاسو پوهیږئ دو تقیبیان یو زده مرمی و سره گرسی گوری دغه افراد و پاک لشغل سره گرسی دغه افراد باید افشاسی گوری په نظام که موجوهی چی ستون پنج جی ستون پنج پده مانا ندی چی یوازی به پاکستان تکار کی ستون پنج پده مانا چی مو شخصی گرتو تا نسبتا میلی گرتو ترجیه ورکو چون موگ پده میس که دوی نمایندگان لرو او سرد هم نشته نو پده غی اساس مزد بارو نه دوی مقرر دی طول معلوم دی دا خب پت شاینه موگ سنگ کوله شو ده دقیق بحران نزانو سا اونو پده غرکم چی چی نسته سهامینه ده شرکت سهامینه موگ سنگ شاغل سارنگ زی تگلار راتا وخی سنگ موگ کوله شو ده دقیق شرکت سهامینه اوزو ده شاغل غنی مهم شعار داو سیزه شرکت سهامینه غوارم اما د تاسو وایئ چې د پخوانۍ حکومت نه اوس سهامي شرکت دی، د دغه وضعیت نه د حل لاره نه لرو او موږ وتلی نسو. که وتلی سوی خو به د 50 کال کې به وتلی وای. ګورئ نو باید کینو د حکومت ته سیار څه وشي؟ بل چاره څه لري؟ تاسو منسجم کېدلی سئ د یو ملت په صفت. خو دا اوس د پښتون تاجک په نوم یو بل نسره و منسجم کېږي نه، په اتفاق کېږي نه، ملي اجنډا نه لري او ستا ټول چارې خارجیان مخته وړي. بیا نو د چیش سمېدل؟ نو خو دا جګړه زما نه ده، موږ باید سر خلاص کړو. دغه جګړه زما نه ده که خارجیان نه وي څه کوئ؟ خارجیان نه وي د پخوا چې خارجیان نه و موږ انسانان نه و که موږ ژوند نه کوو. بله ولی و نه ظاهر شاه حکومت تاسو وګوري د داوود خان حکومت بالغ نه 15 کاله مخکې د خارجان د افغانستان بالغ نه تاسو خپل مخکې وایي 15 کاله مخکې خارجان دخالت شروع کړی دا ټول خارجان نه من ژوند نسو کولای متاسفانه مون په داسې یو سیمه کې یو چې دلته تضاد مرافعي موجود دی او مون ضعیف یو بالکل کوم ضعیف یو. تاسو دا ضمانت کوي چې امریکایان اوس دغه څه وضعیت راځي؟ تاسو دې ضمانت چا کړی چې امریکایان دې اوس دایش جوړیږي او 28 نور تروریستي ډلې فعالیت کوي؟ دې ضمانت چا کړی؟ موږ دا وایو چې دغه حکومت باید دغه جغرافیا تسلیم نکړي. نو تسلیم کړی دې؟ تسلیم نکړي څه معنا؟ دا حکومت باید دوی سره چارزنی وکړي، خپل حق وخت دې دوی نه. نو دا حکومت خو ستا حکومت نه دی، دا حکومت ستا پرای ته اینسو نه سوروره. نو چې ستا پرای حکومت نه ته اینسو ته څنګه وایي چې دا د افغانانو حکومت دی؟ ها اوس غواړم دا وایم چې خو بیا هم د انتخابات تو اساسی قانون لرو مخیل دین هم شول هندسو مخیل دین هم دسی وضعیت بود یو زرو دو زرو یو هر اول سمشر معلومه نه یو دا وضعیت خود غنه بحران مشروعیت کی صدا تا سره موافقیم ده حل لاره مشخص دوام د وضعیت کوم خواته مونږ بیای او که دسی ورتکینو یا څه کارو ګوري تر ټولو مهمه دا ده چې خلک د ملي احساس پیدا کی د نظام د تقویه او د حکومت ملاتړ لپاره البته یو مردمی او ملي حکومت او سره یو سو کزه او سره یو سو ګوره دلته پاکستانی دا اوس نه جنگیږي نه دلته طالب په نوم دغه سلور 15 اقوام سره دلته را جنگیږي د طالب دایش د دوی سره بازګری کی سوچي خپل افغانان دا احساس پیدا نکړي چې دغه وطن ته خیانت کول دا جفاده او دلته زما بچه ام راتلون که دغه ګوري دغه پینتاری چیزه خواب دوم چې بل ورځ سو مش تو کا شیدان در لودی نه ززه کلی به خواب دوم چې دلته زموږ د ملک سرمایه زی بل ورځ زو ته په دین تاریخ برابرې شو دا جنگ خو نه ختمیدون کې جګړه ده
نو دی لپاره مشت استراتیجیک او ملی برنامه پکار ده او ملی قدام پکار ده ملت سازی خو یو پروسه ده شغله شنگزای او دا وقت غواړي یو کال یو نیم کال د مخکې ما در طول چې دا یو نیم کال به دوی دوام وکړي دی لپاره چې یو نیم کال کې هیڅ تغییر تاسو نسی راتلی برنامه داده چې تغییر رانسی برنامه داده چې یو نیم کال حالت دغسې ګډوډ اوسي چې دلته دوی خپل استراتیجیک هدف ته ورسیږي. قربان څومره موافق یاست شغله سانگزی سره دوی وایي چې د خارجیانو برنامه داده چې موږ هم داسې ګډوډ پاتې سو او د دوی استراتیژي عملي کړو په دې خاوره کې. ګوري یو دا چې د ملي څلور کلنې امنیتي ستراتیژۍ خبره د ټرمپ له ادارې نه مخکې په افغانستان کې مطرح شوې وه. هغه وخت کې چې تېر اوړی ختمېده په افغانستان کې هر کال اوړی جګړه سخته وي او ژمی یو فرصت د دې و چې موږ وکولی شو د خپلو امنیتي ځواکونو د ضعف نقطې پیدا کړو او کوم ځای کې چې جګړه لکه ځینو ځایونو کې ډېره اوږده شوې وه چې هلته اکمالات وشي هلته د سرتېرو رخصتیانې معاملې هغه وه چې هغوی یو تبدیل شي یو نور ځای ته دغه شیان د هماغه وخت نه بحثونه شروع شوي په امنیتي ستراتیژۍ باندې چې اوس د نهایي کېدو په لړ کې دي. دا یوه مسله. بله مسله داسې ده چې د حکومت تر پایه پورې به انشاءالله نهایي شي دا ستراتیژي اوس نهایي کېږي دې ورځو کې به اولویتونه به یې دا وي چې په دې کې به ځانګړي عملیات به ډېرېږي لکه دا اوس هره شپه موږ څلور پنځه عملیات کوو دا به ډېرېږي د مخالفانو اصلي مرکز اولویت لري د افغانستان ستراتیژي که د ترامپ ستراتیژي. ګورئ د ترامپ ستراتیژي هم چې ده د هغې کې د افغانستان د خلکو د افغانستان د حکومت نظرونه اخیستل شوي. تاسو ولیدل چې جیمز مټیس کابل ته راغی مکمستر کابل ته راغی داسې نور د سنا غړي راغلل د افغانستان وضعیت یې وارزوه د افغانستان د افغانانو نظرونه یې واخیستل او دوی ژمنه کړې چې په امنیتۍ کې به په د ترامپ په پالیسۍ کې به دا شیان ځای کېږي او کوم ډار چې افغانستان ته ورکړل شوی دی او دا هم هغه دی. د دې تر څنګ د ملي یووالي حکومت چې کله رامنځته شو د هغوی امنیتي په پالیسۍ کې دا وه چې له یوې خوا د سولې لپاره هڅې وشي او له بلې خوا د مخالفانو د ځپلو لپاره. دا سمه ده چې موږ په تېرو دوو یا څه باندې دوو کلونو کې نتیجه دا وه چې موږ د طالبانو او د نورو مخالفانو ستراتیژیک اهداف ناکام کړل د دغې پالیسۍ له مخې. مثلا اته هیوادونه د اتو هیوادونو د سقوط خبره طالبان قوي سوي دي که ضعیف سوي دي؟ دا راته وایي تاسو مخالفین یوازې طالبان نه مخالفین قوي سوي دي که ضعیف سوي؟ صادقانه دا خبره تاسو راته وکړئ. په دې کې شک نشته چې جګړه پراخه شوې ده. پراخه شوې یعنی په دې معنی چې مخالفین قوي شوي دي. خو تاسو وایي د یو خانه تاسو وایي شغل خوازون چې جګړه قوي شوې مخالفین قوي شوي ته بل خانه وایي تاسو موافق یاست. ګوري موږ وایي چې جګړه پراخه شوې ده موږ نه وایي چې قوي شوې یعنی په دې معنی چې مخالفین تحرکات زپل شوي دي په نور سیمو کې سره پټ کړی ده. مخالفین او تحرکات زیاتېږي دا په دې معنی چې مخالفین قوي شوي دي. هر کال اوړي کې دا اوس مدرسې د پاکستان رخصت شوي دي ټول فوکس د ایسا او د نورو ملاتړ جو پاکستان نه دا تحرکات زیات شوې دي کم شوې تحرکات له شک پرته زیات شوې دي. دا د ډاکټر صاحب عبدالله نگرانی لاندې نو تاسو د درې کالو کار او اولین اولویت ناکام دی. ګوره اولین اولویت ګوره اته ولایت د سقوط خبره مطرح هوا په 2013 کال کې د افغانستان د بقا خبره مطرح هوا دغه شان موږ دغه پړاونه دغه امنیتي ستراتیژي له مخې وځو. دا یو ارزونه چې خارجان وځي افغانستان کولای شي افغانستان وضعیت ټینګ کړي. ګوري خو مخالفانو ګوري چې کله چې نړیوال ځواکونه افغانستان ووتل پاکستان او د طالبانو نورو ملاتړو سترو استخباراتو دا پلان جوړ کړو چې د افغانستان د حکومت سقوط ورکړي او د حل لار سقوط ورنښ کړي. زه راځم ما ته لګي اجازه راکړي یو د وخت لپاره کوټي شورا انتقال ونه شو د حقانی شبکې انتقال ونه شو د کور د پیښور د شورا انتقال ونه شو په نور مسله دغه مسایل ټول خبرونه کې راغلي دي. زه راځم یو وړاندې تاسو ښه د حل لار د دې لپاره چې تاسو ولسته د حل لار وای عملی د حل لار ښه د عملی حل لار تر ازم اوس ګوري لاند سی او د وخت لور شغله عملی ته زه غواړم لاند کی اجازه راکې مونږ په تیرو درې کلونو کې چې اوس وایي چې دا ستراتیژي ولې بدلېږي او ولې تاسو مخکې ستراتیژي نه درلوده. مونږ مخکې ستراتیژي درلوده کله چې ستراتیژي په یو بریالیتوب خواته ځي د مخالفانو ملاتړ یا هغو خلک چې دوی ته حمایت کوي هغوی هم خپله ستراتیژي بدلوي. اوس د همغو چې دغه ستراتیژي اوس د ناکامۍ خواته ځي موږ غواړو چې یو نوې ستراتیژي وارد کړو. یعنې ستاسو دغه ستراتیژي ناکامۍ خواته لاړه.
اوس لازم حل لاره ده چې موږ د افغانستان شرایط وضعیت په درکولو سره په نوې امنیتي ستراتیژي کې ټول مسایل غلړي دي او امیدوار یو چې دا ستراتیژي په عمل کې دو سره امنیتي وضعیت خیلی پوزش ترڅنګ د ملي اول د حکومت د فعال بهرني سیاست لمخې نن پاکستان په انزوا کې قرار لري. با پوزش کې وخت تمام شد. آقای احمدی میهمانان برنامه امشب تحول ادریس سانکزی، محمد علی احمدی و فریدون خفزون، بسیار تشکر از حضور و نظریاتتان. در پایان از شما نیز ممنون که تا این دم با ما بودین. تا دیدار دیگر، خدا نگهدار.